د ملي مقاومت جبهې په هرات کې د دوو جګپوړو طالب مشرانو د وژلو ادعا کړې. سلام، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه خبر ته. د ملي مقاومت د جبهې په نوم د طالبانو مخالفه ډله ادعا کوي چې په هرات ولایت کې د طالبانو دوه جګپوړي مشران په یو برید کې وژلي دي. دې ډلې په یو بیان کې چې پرون خپور شو ویلي چې د یکشنبې ورځې په سهار یې د اسلام کلا هرات د لوی لارې په اوږدو کې د پوځي عملیاتو پر مهال د طالبانو د سرحدي کنډک د درستیزوال موټر په نښه کړ. په بیان کې راغلی چې په دې برید کې د 4مې سرحدي لیوه د اووم کنډک درستیزوال نثار احمد عمري او د دې کنډک د ټولي مرستیال حافظ احسان الله حقانی وژل شوي دي. خپلواکو سرچینو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي او ازادي راډیو ته هم دا خبر د خپلواک ډول نشي تاییدولی. طالبان عموماً د دې ادعاو په اړه تبصره نه کوي. دوستانو، دا و د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا هم په الله سپارم.